ګرانو مینوالو تاسو مونږه د چیل ډیپو ته راوستي دلته کې بې شمېره کورونه چې کوم دي هغه سیلاب وړي دي سره سره باغونه چې کوم دي هغه وړی شوي دي سره سره پخې ځمکې د فصلونو نه ډکې هغه وړی شوي دي دا خلک د یو لوی مشکل سره مخامخ دي دیو ته ورځمه چې د ټولو نه اول دیو ته راشن نغد پیسې چا راورسولې د مفتیانو صاحبانو په حواله به دیو نه تپوسونه کوو زموږ سره اوسئ. دا د چیل ډیپو ایریا ده دې کې زموږ دا ملګري کوم ورځ نه چې سیلاب شروع شوی دی دوی هر ځای ته هر کور ته رسېدل دي او هر یو کس ته د هغو مناسب غاله او هر څه رسول دي دوی محنت کړی تقریبا دا 5-6 ورځې دوی مسلسل تلي راغلي دي او 6 ورځې دوی محنت کړی ډېر محنت کړی دي الله دې له توفیق ورکړي. ټول نه مخکې زموږ دا قاري صاحب دی دا کم چې شاته ولاړ دي د کیمرې په سترګه چې ټولو ته ښکاري همدا ملګري چې په هغه اوله ورځ چې کم سیلاب و چې په هغې کې علاقې خلک بهر نه شو وتی زه نه پوهېږم چې دا خواران به په کم طرف دې کورونو ته په دغه طرفونو بیا را رسېدلي او خوراک هر څه چې د دوی د وسه کېدونه هغه دوی د دې متاثره خلکو سره هغه مدد او امداد کړی دی. دا چیل ډیپو علاقه ده دلته د کورونه شاته وړو ډېر زیات نو موږ یو علاقې باندې ګرځو پیلنۍ علاقه زموږ ده الحمدلله پرونم دلته موږ کیش پیسې تقسیم کړو یو نن الحمدلله 21 کورونو ته دارالمدینه طرفه پیسې میلاو شوي او پخ کړي کانول هم راوړه انشاءالله نمونه ولول کل دوله به انشاءالله بیا راشن هم رالیږو زموږ ملګرو کوم ټیم چې راغلی غریبانانو ډېر تکلیف او ډېر دغه باندې په شا راوړو الله دې هغو هم جزای خیر ورکړي او لږ ډېر بس مشقت دی خو د سیلاب زدګان دپاره برداشت کوو خپل رونه دي مرګري دي چې دوی ته هر شی میلاو شي. دا خو د حدیث شریف مفهوم دی چې د مسلمانانو کل مثال داسې دی لکه د یو جسم نو موږ له پکار دا ټول امت مسلمه له پکار دا چې په دې ټایم کې په پاکستان کې خاص کر په سواد کې کم خلک پریشان حاله دي د هغو کورونه وړي دي هغو ته راشن ورکړی شي د هغو د کورونو متبادل څه ترتیب جوړ کړی شي دا خلک دي د خالی اسمان لاندې ناستي د دوی خپل حصې اسمان هم فلحال نشته دی نو زمونږ کوشش دا دی که زمونږ امت مسلمه او زمونږ پاکستانیانو ورونو موږ سره تعاون وکړو نو موږ غواړو چې موږ د دوی دپاره 2 کمرې 3 کمرې کورونه تیار کړو خو که د پاکستان مخیر حضرات او کم مضبوط خلک چې دي هغو باحیثیته خلک دي هغو زموږ سره تعاون وکړي او موږ د دې خلکو دپاره بهترین کورونو ترتیب جوړ کړو په دې چیل ډیپو کې په دې ایریا باندې تقریبا 20-25-30 کورونه داسې وړلی شوي دي چې د هغو نه هغه مسلمانانو خپل اغوستو کپړو نه علاوه هیڅ نه دي د ځان سره وړي نو زمونږ جذبه دا ده د دارالعلوم مدین جذبه دا ده زمونږ د علماء کرامو جذبه دا ده د امامانو مساجدو دا جذبه ده چې موږ د خلکو لا کورونه جوړ کړو خو موږ به دا څنګه کوو په دې کې به زموږ سره مخیر حضرات تعاون کوي بغیر د تعاونه به د دوی نه کیږي موږ غواړو چې موږ خپلې غوښې دوی ته ورکړو خو چې زموږ سره صحیح موږ د اولنۍ ورځې نه الحمدلله دوی له را رسولي هغه تیاره غلم را رسوله هغه د نقدو په صورت کې هم را رسولي اوس هم د دوی دومره خلک پریشانه دي چې یو ملګري کور وړی شوی دی هغه په لاره باندې د کراچۍ نه په واپسۍ کې وفات شوی دی نو پریشانۍ دومره حال دی نو ټولې امت مسلمه لا خاص کر پاکستانیانو له پکار ده چې په دې غم کې د دې مسلمانانو سره خلک ځان شریک کړي او زموږ سره تعاون وکړي چې موږ د دې خلکو کورونو ته راشن بسترې کپړې څه چې د دوی ضرورت یې هغه دوی ته ورسوو.